پر همدې د بحث لپاره ل امریکا نه د ښځو د حقونو فعاله آمنه بها دغه شیبه سټوډیو ته وصل له اغلې بها ښه راغلاست خپرون ته کانګرس ته یا د امریکا کانګرس ته د یوې افغان الاصلې د کاندیدۍ اهمیت څه دی؟ السلام علیکم. دا خو ډیر مهم رول ده چې زینب پر مخ ته بیایي. امریکا کې فلحال 300,000 افغانان دي چې هغو کې 1,60,000 په امریکې کې پیدا شوي یا زیږیدلي دي. نو افغانان د امریکا د ټولنې همدا رقم برخه ده. بل برخه ده لکه څنګه چې نور امریکایان دي که هغه د اروپا نه راغلي دي که له افریقا نه راغلي. امریکا په اصطلاح دلته انګلیسي کې ورته وایي ملټنګ پاټ، دلته هر رقم خلک راغلي دي یوځای شوي. نو افغانان تر اوسه په دې لویه سطحه هغه هم د کانګرس په سطحه کې نه دي راغلي. نو انشاءالله نو ولیدل شي چې په دې سیالۍ کې کامیابیږي یا نه. خو دا یوازې د افغانانو نمایندګي به نه کوي، دا به د امریکایانو نمایندګي هم کوي. نو څومره دا رقابت ورته سخت ده؟ بله سخته، خو نه ده ځکه دا اولینه ښځه به نه وي چې رفیجي دا او دا رقم رول ته ځان کاندیډیټ کړی. زموږ له سټیټ نه تاسو به اورېدلي، زموږ لیدونکو به هم لیدلي، یو سومالی په نوم د الهان عمر چې زموږ د مینیسوټا سټیټ نه وه، هغه هم کانګرس ومنه ده. او یو څو نورې هم دي چې هغوی یعنی امریکې ته لکه همدا زینب غوندې راغلي دي او بیا کانګرس کې ټاکل شوي دي. دا څنګه کولی شي چې ځان ورسېدي هدف ته؟ د کمپاین باید څنګه وي؟ خلکو ته څنګه قناعت ورکړي؟ یعنی څه ډول یو ستراتیژي یا څه ډول پلان باید ولري؟ ده بله، امریکا کې خو که څوک غواړي چې سیاست کې برخه واخلي، مخکې له دې چې ځان کاندیډیټ کړي، دوی باید مدني فعالیتونه ډېر ولري. دوی باید تنظیم خلک تنظیم کړي، لکه څنګه چې جناب زینب پس له دې چې کالج نه خلاص شو، یو خو اول دا چې دا کالج کې هم وه او ورسره څنګ کې کارم کوه، او بیا سره کالج خلاص شو دی ډېر خپل وخت همدا تنظیمو ته او نورو په دا مدني فعالیتونو باندې وخت ورکړی. دا یو ډېر مهم رول لري امریکا سره. یعنی له وړاندې یو څه زمینه سازي کړې دي هدف ته رسیدو لپاره. بالکل بالکل. او د اقلیتونو یا د لږکیو د حقونو منعکس کولو کې د دغسې خلکو رول څومره وي؟ یا مثلا که وایو هغه افغانان چې لکه تاسو یادونه وکړه چې د 300,000 نه زیات افغانان په امریکا کې ژوند کوي، د دوی د حقونو منعکس کولو لپاره د دې بری څومره ارزښت لري او څومره اهمیت لري؟ دا خو یو صرف د افغانانو لپاره نه، څوک هم چې دلته په اصطلاح رفیجي دي یا نور خارجان دي، د هغو که بیرمنې دي که نجونې دي، د دې دا رول او دا ټاکنه او دا ځان یې چې کاندیډیټ کړی دا هغو ته یو لوی مثال غوندې ده او لنه هم ده. نو دا ټولو حقوقونو لپاره به کار کوي، لیکن ما تر اوسه نه پوهېږم چې د آره دلته چې څوک ځان کاندیډیټ کوي دوه درې برخه غواړي چې هغې کې بدلون راولي. نو متاسفانه ما وخت پیدا نه کړ چې د زینب څه هغه ده، دا څه غواړي چې بدلون راولي په ډېټا کلو نه. په اوس کې چې تاسو ګورئ د افغانانو نمایندګي یا په ټوله کې د مهاجرینو نمایندګي، دغسې که تاسو مخکې د یوې سومالیایي یادونه وکړله، آیا په یو ښه توګه کېږي تر اوسه؟ بله، هغه خو فعلاً تاسو به همیشه د امریکا سیاست خبرو کې ویني، هغه ډېره فعاله ده او ډېر داسې بدلون کې راوستي دي. د زموږ ښار نه چې دا تللی ول دلته او په واشنګټن کې هم بله یو لوی
بدلون دا و چې دی نه غوښته دی اسرائیل فاندنګ چې امریکا ورته کوي چې هغه مخکې لاړ شي. تاسو اوس ګورئ چې په امریکا کې د تبعیض یا توکم پالنې خلاف لاریونونه مظاهرې دي، یعنې ښکاري داسې چې هلته یو ډول چلند نه کېږي خلکو سره، اوس د تور پوست او سپین پوستو مسله ده. آیا داسې خپله د امریکایانو او د کډوالو مسله هم شته چې توپیر وي، او بیا دغسې د دوی استازي وکولی شي دغه توپیر او د فاصلې راکمې کړي؟ بلکل، دا خو هر مملکت چې وي دا رقم ستونزې او مظاهره پکی وي، تبعیض پکی وي، مګم دا چې دلته ازادي ده او کوی سي چې یو نفر لکه مثلا زموږ د سومالۍ خور چې وه یا زینب محسینی چې ده، دوی ځان کاندیدکي خلک یې وویني چې یعنی دوی هم د امریکا یو وزه ده، او دې نه ډېر بدلون راتلی سي، ځکه هغه خلک چې دي د امریکا ویني په لویه سطحه د تصویر کې چې زموږ ټولنې کې هر رقم خلک دي، او هر رقم خلک برخه کوی سي چې واخلي، نه صرف دا چې سپینان امریکایي اروپایي. دلته یو ډېر مهمه نقطه ما لیکلې وه مهرباني، چې هغه دا ده چې د دې مېرمنې له ټاکلو چې دا هر هغه رفیجی او په اصطلاح د خارجي ښځو لپاره یو لوی مثال ده، او دا د دې لپاره چې امریکا کې استعداد ډېر مهمه ده، او دا مېرمنه چې ده دا استعداد هم لري، د مدني فعالیتونه هم کړي دي، او امریکا کې سیاسي فامیل سره اړیکه لرله، یا لکه سفارشتي خلک مخکې نه ځي، نو دا هم دلته یو ډېر د نقطې خبره ده. صحیح، ډېره مننه له امریکا نه د ښځو د حقونو فعاله آمنه بهاء.